Ci sono con Ricardo in cucchi. Dobbiamo mettere in mare, ma dare muscan scemo. Poi c'è muscan, ho dovuto una cartella da cosa andata, ma cura andare in casa. टप टप रस्किन गई सुमर का साना सीधा वाले टप टप शेयरिंग गई उस पर लग शांति सुम लुजान में लग चाह रहे चुको बम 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 चल तू गया आइसक्रीम खड़ा ले दे बम बम خبر ته بیا داسې خبر وکم کنه داسې خبره به ته وکم تا به نه اورېدلی نه به دې لیدلی نه به دې کتلی په اولنی ځل به دې اکسپیرینس وشي مه کوه ګوره مه کوه ګوره مه کوه داسې داسې خبره به داسې شارټ پر باندې وم کنه چې بیا به ګوره حیران آیسکریم نه دی خوړلی بوم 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 دا آیسکریم نه دی خوړلی خوري نه آیسکریم خلک خوري نه آیسکریم خلک تیرې یار لیډ ورک لیډ ورک چې څومره ځوانان ناسې لیډ ورک پاس پاس लास्ट के प्ले का यार माते सुख प्ले ने के बस जिसम करना पूरी शुरू बस दे रखो गेम आ सुख प्ले ने कोई तड़ी का तरखाई उनका शेष क्रीम ना फ्रेवरा का शाखिरानी बिल्कुल ते खाली आइसक्रीम सुख प्ले ने खुदे तमाने का आइसक्रीम खलक आइसक्रीम खलक चुपी ना खुरी खले में गलत है शुमा चुपलो कार में कोई चुपलो कार में कोई हाँ चुपलो कार में कोई चुपलो कार में गाइस भाई तो बेबी चुपले नहीं आइसक्रीम ही चुपले वो खड़ा रहे हो गाइस बस उजा टोली उजा टपाट आप कोई कौन टोली दे आइसक्रीम खड़ा रहे देता सब आइसक्रीम में खड़ा रहे दे बम बम आइसक्रीम ना फ्री और खटकी पता खाई खटकी खाई गाइस خوب خټه تمہاری جی خټه ته خای بیا هغه کې ورته زمنګ د کلی خټه کې ډیر خوږه دی یار په الله باور کړ ټاټا په سکرین غي سم کسا نه سي دبل ټاپ کې سم خټه کې ور پورشته نه زړه خزه دی بډې زمنګ د کلی تراشه کنه راشه ظالم اے دا زړه خزه اے ګوت امرا کې نه خخيږي ګوتا تلک زانو خای ظالم سم ټاله به ټاله راشه ګوت امرا کې نه خخيږي داسې ټیټه باټي خټکی تر پورې ها خو تاسو کریم نه خري کنا چې کوم کس کریم نه خري هغه کې ګوت نه شخيږي هغه کې ګوت نه شخيږي تاسو کریم نه خري ډیر زیات خري او څنګه دې سکولې کنا تا باندې تاسو سمې او په باندې صافي نه دی راغلی داسې وچه داسې و چې دا د ښکاری ټول عمر دي خراب خراب شيزونه والی دا سم غړ غړ شيزونه والی دي چې کا په هغه څه غټه یې موږ خو درته کور کې ناش بس کمره کې بس نارې دي او ډبل ټیپ دی او سوري دي کوي ته د غس کریمونه خو رس کریمونه سره سم ولا لو یا شوی ولا نه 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 سما وا درکی سما وا درکی ترکو کی ترکی ड्रेक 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 हाँ मित हाँ।